بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقف كافي. وقف كافي. وقف کافی هغه وقف ته وایي چې یو تلاوت کوونکی په یو داسې ځای باندې ودرېږي چې د جملې معنا مکمله شوې وي او وروستني کلام سره معنوي ارتباط خو ولري او لفظي ارتباط ونه لري. ګوره د تام سره فرق، تام کې څو لفظي او معنوي دواړه ونه لري. دلته وایي چې لفظي ارتباط خو یې نه وي، البته په معنا کې سره شریک وي. لکه یو موضوع شروع شوې ده، هغه دغه موضوع په 10 آیاتونو کې څه کوي؟ دوام کوي. دا 10 وړه آیاتونه د یو بل سره معنوي ارتباط لري که نه لري؟ همدغه اول رکوع د سورة بقرې راواخلئ، هدى للمتقین، ورپسې آیات کې څه شوي دي؟ د متقیانو اوصاف بیان شوي، متقی تشریح شوې ده. ورپسې آیات کې بیا تشریح شوې ده، ورپسې آیات کې بیا د همدې متقیانو نتیجه بیان شوې ده. نو دا 3 آیاتونه ټول په یو موضوع کې شول. دا آیاتونه یو بل سره څه لري؟ معنوي ارتباط لري. په دې آیاتونو باندې وقف کول دا وقف کافي ده. هم المفلحون باندې کافي نه ده، هلته خو موضوع بدلیږي. مثلا ته وایې ينفقون ومما رزقناهم ينفقون، دلته آیات تکمیل شو، معنا مکمله ده، خو دا وروستنی چې کوم آیات راځي دا د مخکینی آیات سره په معنا کې شریکه ده. یا مثلا وبالآخرة هم یوقنون، وبالآخرة هم یوقنون د تیر آیات سره او د ما بعد آیات سره دواړو سره معنوي ارتباط لري. ځکه همدغه یو موضوع پکې څه کېږي؟ تشریح کېږي. په داسې ځایونو کې وقف کول چې کوم ځای کې ته ولاړې ورپسې چې کوم آیات شروع کېږي د هغې سره د دغې آیات چې تا ختم کړی ده او هغه آیات چې ته اوس شروع کوې د وقف نه وروسته، دواړه په خپلو کې چې ارتباط لري؟ معنوي ارتباط لري. نو دې ته بیا ویلی کېږي وقف کافي. ومما رزقناهم ينفقون باندې وقف کول او ورپسې والذین یؤمنون بما انزل الیک چې کله ته شروع کوې نو دا آیات د مخکیني آیات سره معنوي ارتباط لري که نه لري؟ هلته هم د متقیانو اوصاف د مؤمنانو اوصاف بیان شول او ورپسې آیات کې هم د همدې متقیانو د مؤمنانو اوصاف بیانیږي. صحیح شو؟ ام لم تنذرهم لا یؤمنون، ورپسې ختم الله علی قلوبهم. دلته وګوره ام لم تنذرهم لا یؤمنون کې د کفارو خبره بیانیږي، د کفارو قضیه شروع شوه ان الذین کفروا باندې. نو دلته ختمیږي ورپسې ختم الله علی قلوبهم. د دغه آیات مکمله ده، معنوي ارتباط موجود ده په خپلو کې. نو دا یعنی دا په دې معنی چې یوازې که د مؤمنانو اوصاف پکې بیانېږي کافي به وي او که بیا نه، د هر چا اوصاف چې بیانېږي، هره قصه چې بیانېږي، هره موضوع چې بیانېږي، خو د ستا د وقف او د ما بعد د شروع کولو موضوع چې یوه وي، یوه موضوع پکې شوی وي را روان وي، دې ته ویل کېږي وقف کافي. صحیح شو؟ یا مثلا وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خلیفه، نو خلیفه باندې ته وقف کوې ورپسې قالو اتجعل فيها، همدغه موضوع پکې څه شی ده؟ را روانه ده، موضوع یوه ده. هغه دوه خو د آیاتونو په آخر کې او دا د آیات په منځ کې ده. نو آیات په منځ کې هم کله کله داسې کېږي چې یا معنوي ارتباط لري او یا بیخي معنوي ارتباط نه لري. که چیرې لفظي او معنوي ارتباط نه و نو وقف تام ده، او که چیرته معنوي ارتباط خو و لفظي نه وقف کافي ده. او چې نه هم معنوي ارتباط ولري او هم لفظي ارتباط ولري نو هغه بیا وقف حسن ده چې ورپسې بیانېږي. وقف حسن البته د وقف حسن نه مخکې د ده حکم هم د وقف تام په څیر ده. وقف تام حکم څه شی و؟ ودرېدل ورباندې ضروري او بهتر او ما بعد نه ابتدا ضروري وه، ما بعد نه ابتدا، یعنی دلته ابتدا پکار ده. وقف لازم کې هم ابتدا وه، وقف تام کې هم ابتدا ده او وقف کافي کې هم ابتدا ده. دې درې واړو وقفونو کې اعاده نشته. راځو وقف حسن ته.
وقف حسن هغه وقف ته وایي چې یو تلاوت کوونکی په داسې یو کلمه باندې ودرېږي چې معنا یې پوره وي. ګوره معنا یې پوره وي، معنا خو به ځکه پوره وي چې مقبول ده. مقبول کې خبره موږ دا کړې وه، تام کې معنا پوره وه، لازم کې هم پوره وه، کافي کې هم پوره وه. خو تام لازم کې داسې پوره وه که وقف دې ونه کو معنا یې خرابېدله. په تام کې داسې پوره وه چې ما بعد سره هیڅ ارتباط نه و. کافي کې داسې پوره وه چې ما بعد سره لفظي ارتباط نه وي، معنوي ارتباط یې موجود. لږ لږ فرقونه پکې شته. دلته وایي وقف حسن، دلته هم معنا پوره وي خو ما بعد کلمې سره لفظي او معنوي ارتباط دواړه ولري. لفظي او معنوي ارتباط دواړه ولري. تام کې څه لفظي او معنوي ارتباط دواړه ونه لري. کافي کې څه لفظي ونه لري خو معنوي ارتباط ولري. او حسن کې څه دي لفظي او معنوي ارتباط دواړه ولري. تام کې ونه لري دواړه، حسن کې ولري دواړه، او کافي کې یو ولري او یو لفظي ونه لري او معنوي ولري. دا هغه فرقونه دي. مثلا موقوف علیه موصوف او ورسره جمله صفت وي. کوم ځای باندې چې ته ودرېږي موقوف علیه حرف هغه موصوف وي او ورسره څه بیان شوی وي؟ صفت بیان شوی وي. یا موقوف علیه معطوف وي ورسره جمله معطوف علیه وي. داسې اصطلاحات دي چې دا په دې باندې سره سر مخ وګوي ډېر، ځکه دا خپله ځان ته لویه اوږده فلسفه لري، خو لنډ به م انشاءالله پوهې کور باندې. لکه اوس الحمدلله، لله موصوف ده او رب العالمین موصوف علیه ده. موصوف یو څوک چې په کوم صفت باندې ستایل کیږي، متصف وي. الله داسې صفتونو والا ده چې رب د ټولو مخلوقاتو ده. او دلته دواړه آیاتونه په خپلو کې معنوي ارتباط هم لري او لفظي ارتباط هم لري. ځکه تو الحمدلله ووایې شکر د الله. کم الله؟ کم الله؟ واضح خو نه شوه که نه؟ رب العالمین سره بیا دا موضوع څه کېږي؟ هغه الله چې د ټولو مخلوقاتو رب او پالونکی ده. صحیح شو؟ دا په خپلو کې دا تکمیلیږي. نو دغسې جملې چې ما بعد سره هم لفظي ارتباط لري او هم معنوي ارتباط لري دې ته ویل کېږي وقف حسن. حکم د دې وقف کول صحیح دي. په دې باندې هم وقف کول ګورئ بهتر دی او صحیح دی کې فرق ده. زور ته خو معلومیږي که نه؟ د بهتر زور صحیح ده. دا کار وکړم حتمي وکوه، دا کار وکړم خوښه دی. دا فرق کوي که نه کوي؟ هلته اجبار ده، حتمي به یې کوې، ځکه کو دې نه که د معنا د خرابېدو خطر پکې موجود ده. او دلته وایي چې کول یې صحیح دي، صحیح دي، خو له ما بعد څخه شروع بیا صحیح نه ده. له ما بعد سره ما بعد نه شروع ته څه وایي؟ ابتدا. ابتدا پکې درسته نه ده. څه پکې درست دي؟ اعاده. اعاده شاته به راځي، یو جمله به شاته راځي. چې جمله شاته رانه شي دا دواړه سره په خپلو کې وصلیږي نه. موصوف او موصوف علیه دي. د چا چې صفت بیانېږي د هغې صفت بیان شوی، دا دواړه سره باید څنګه شي؟ بیرته جدا کول نه دي پکار. جدا کول یې نه دي پکار، باید بیرته څنګه شي؟ یو ځای چې د یو ځای کېدو لاره څه شی ده؟ چې په کوم ځای باندې ته ولاړ یې بیرته ریوس شي، شاته لاړ شي، د ما بعد نه بیرته څنګه کې کلمه شروع کې. صحیح شو؟ خو که چېرته دغسې حالات د آیات په آخر کې راغلی وي بیا دلته هم اعادې ته ضرورت نشته. اعادې ته بیا ضرورت نشته. بیا به څه شی کوې؟ بیا به څه شی کوې؟ ابتدا به کوې. دا
د دې وقف چې ده عام هغه داسې دا جیم نه ده جیم دا تقریبا د وقف حسن هغه ځکه ورکې په جیم تعریف هم داسې وو که چېرته په آیات باندې راشي ابتدا ده که د آیات په منځ کې راشي اعاده ده وقف جایز ده که نه دلته هم همدغه خبره ده په وقف حسن کې هم جایز ده یعنی هم پې ته تلی شي او هم پې ودرېدی شي خو البته که ودرېدلې بیا به اعاده کوې او که لاړې نو خواسې به هم په مخه دې زیړېږلو نه صحیح شو او که وقف دې وکړو نو بیا به دواړو حالاتو ته ګوري چې دا وقف ما د آیات په آخر کې کړی که د آیات په منځ کې مې کړی که د آیات په منځ کې دې کړی و اعادې ته ضرورت ده که آیات د په آخر کې دې کړی و بیا ابتدا کول پکار دي صحیح شو درسته شوم دې ځای پورې خلاصه د وقف اختیاري دوه قسمونه وو مقبول او غیر مقبول مقبول موږ داسې وویلې په داسې یو ځای باندې تلاوت کول په خپل خوښه او ارادې سره ودرېدل چې هلته معنا مکمله شي او درسته معنا هم ورکي دا به څلور قسمونه لري یا به لازم وي یا به تام وي یا به کافي وي او یا به حسن وي لازم وقف هغه وقف ته ویلی کېږي چې په یو ځای باندې ته ودرېږي هلته معنا مکمله شوې ده چې معنا مکمله شوې ده نو باید ته ودرېږي او که ته دلته سرکشي کولو غواړې نو کیدی شي چې معنا څنګه شي خرابه شي احتمال او خطر د دې شته چې ستا د وقف د نه کولو د وجې نه معنا څنګه شي خرابه شي حکم واجب ده ضروري ده حتمی ده صحیح شو ورپسې وقف تام هغه وقف ته ویلی کېږي چې په جمله باندې ته ودرېږي معنا مکمله شوې ده تکمیله شوې ده خو د ما بعد سره هیڅ قسم ارتباط نه لري نه لفظي ارتباط لري او نه معنوي ارتباط په دې ځای باندې ودرېدل بهتر دي او چې ودرېدلې نو بهتر کار دی وکړو چې بهتر کار دی وکړو نو اوس به څه کوې د ما بعد نه به ابتدا کوې اعادې ته پکې ضرورت نشته ورپسې وقف کافي و وقف کافي موږ ویلې دا په هغه ځای باندې ودرېدل چې معنا مکمله شوې وي خو ما بعد سره معنوي ارتباط لري لفظي ارتباط تام څه شی و دواړه ونه لري تام ویلی چې دواړه ونه لري نه لفظي او نه معنوي دی وایي چې لفظي خو ونه لري البته معنوي ارتباط ضرور ولري یعنی د ختم شوي آیات او د شروع کېدونکي آیات دواړو موضوع یوه وي یو موضوع پکې زیر بحث وي صحیح شو د ده حکم هم د تام په څیر ده ودرېدلو باندې څه دي بهتر دي خو اعاده پکې نشته بلکې ما بعد نه ابتدا پکار ده څلورم قسم وقف حسن و وقف حسن بیا موږ د دواړو نه خلاف ځکه تام کې نه لفظي ارتباط لري او نه معنوي کافي کې بیا معنوي لري او لفظي ونه لري حسن کې وایي چې په داسې ځای باندې وقف کول چې هم معنوي ارتباط لري او هم لفظي ارتباط دواړه ارتباط ولري هم معنوي او هم لفظي نو دلته به څه کوې دلته ته وقف کولی شي وقف صحیح ده خو لږ به سترګې په غړولو په پټو سترګو نه د سترګو په غړولو باندې به وقف کوې چې زه کوم ځای کې ودرېدم که چېرته دغسې صورتحال د آیات په آخر کې راغلی و آیات په آخر کې نو هلته هم د تیرو دوو په څېر باندې دریو په څېر باندې دلته هم ابتدا ده او که چیرې دغه چې آیات په منځ کې وو ځکه ما بعد چې دی نو ته لفظي ارتباط هم شته او معنوي ارتباط هم شته بیا په دغسې ځایونو باندې ابتدا ته ضرورت نشته بلکې بیا به څه شی کوې اعاده به حتمي کوې ځکه چې اعادې باندې بیرته هغه معنا څه کېږي مکمله کېږي تر څو درسته معنا ترېنه جوړه شي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.